السلام علیکم ملګرو د ایشا کپ په حواله سره ډیر مهم خبر راغلی د ایشا کپ په باره کې بالکل اخیری فیصله شوې ده او د سریلانکا پریمیر لیګ یعنی فلنکا پریمیر لیګ کې څومره د پاکستان او د افغانستان لوبغالي غسل شوې دي او د سریلانکا پریمیر لیګ به کله شروع کیږي او ایشا کپ به کله شروع کیږي نو ټول معلومات در لپاره دی ویډیو کې در کوم دا ویډیو راستر اخیری فور وګوره او د نور ملګرو سره ضروری شیر کړئ نو دوستانو اول خبر کو چې ایشا کپ به کله شروع کیږي او د ایشا کپ په باره کې څه فیصله شوې ده د ایشا کپ په سر چې پاکستان او انډیا ترمنځ څومره هم لنجې جګړې روانې وي دا ټول جنجال لونه ختم شو اوس به د ایشا کپ آغاز یعنی شروع په 2 ستمبر باندې کیږي د ایشا کپ اولنی سلور میچونه په پاکستان کې کیږي چې د نیپال افغانستان سریلانکا او بنگلاديش کرکټ ټیمونه به د اولنی سلور میچونه لپاره راضي پاکستان ته چې د ایشا کپ اولنی سلور میچونه په پاکستان کې ترسره شي نو بیا ور چارټر فلایټ په ذریعہ باندې یان د سلور ون ټیمونه سره د پاکستان زی دوبۍ ته او بیا نو ټول ایشا کپ په دوبۍ کې ترسره کیږي سکل په ایشا کپ کې ډیر ګرم ګرم میچونه ترسره کیږي ځکه کتا سو ګورې نو په دوبۍ کې د پاکستان افغانستان او د انډیا ډیر خلک اوسېږي مسافرې کوي په دوبۍ کې چیرې پاکستان افغانستان او د انډیا سومره هم د کرکټ مینوال دی نو به د ایشا کپ درې میچونه د کتل لپاره ګراوند ته راځي چې هر ټیم هرې لوبډالي ته به د کراوډ د طرفه ډیر سپورټ میلاویږي نو اوس خبره کوو چې سریلانکا پریمیر لیګ به کله شروع کیږي په سریلانکا پریمیر لیګ کې سومره پاکستان او افغانستان لوبغالي اغستل شوی دي د ایل پی ایل یعنی سریلانکا پریمیر لیګ اغاز شروع په 31 جولای 2023 باندې کیږي او د سریلانکا پریمیر لیګ فائنل میچ په 22 اگست باندې لوبیږي په سریلانکا لیګ کې کولمبو سټرایکرز په لوبډاله کې درې پاکستان او دوه افغانستان لوبغالي اغستل شوی دي د کولمبو سټرایکرز په لوبډاله کې پاکستان بابر اعظم په خزمان او نسیم شاه غستې شوې دي د افغانستان د طرفه پکې نوین الحق او فضل حق فاروقی غستې شوې دي د دمبوله په لوبډاله کې صرف یو پاکستانی لوبغاړی غستې شوې ده حیدر علی د ګال ګلیډیټرز په لوبډاله کې اماد وسیم سرفراز احمد فهیم اشرف او اعظم خان غستې شوې دي د جپنا کینګز په لوبډاله کې شعیب ملک شان او ازدانی او رحمان الله ګورباز غستې شوې دي د سریلانکا پریمیر لیګ د ډرافټینګ اعلان لا نه شوی کنه امید ده چې نور به هم د پاکستان او افغانستان لوبغاړي واغستل شي که په سریلانکا پریمیر لیګ کې نور د پاکستان او افغانستان لوبغاړي واغستل شو نو زه تاسو ته ضروری اپډیټس درکوم نو دا د کرکټ یو څو نوی او تازه اپډیټس کا ویډیو مو خوښ شوی نو ضروری د نور ملګرو سره شریکه کړئ داسې نور کرکټ معلوماتو لپاره زموږ یوټیوب چینل او پیج فالو کړئ ملاوي کو په بل ویډیو کې د الله حفظمان